السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین دلاور خان او تاسو ټول ته زبیا چې هر کله و ما په خپل ویلاک کې شپه دا راوته ما روانې ما هغه شې ما الکشن ديزان لسو غم کو د خوره نو ما سره اوسې نوزو شارجه تراغم شارجه کې ډیر یو مشهور کباب والا دی او نوې ماته ناراضي نو میرانه هیر دی اوس په ورزند خیره تاسو به وګورئ او شارجه کې چې دی ټوله ګوري کچا کچا روټونه دي تاسو کته شئ تمه سمره خیله باران شوی په دغه بیا چولی سره ګم ټول لوندې دا ټول اکثر چې په شارجه کې دا ګاډي او دا شزونه ډیر زیات جوړي سپیر پارت وغیرہ ډیر زیات ملويږي څنګه چې د غي دا څنګه چې زمونږ په خور کې شوبه چې مشهور ده سپیر پارت دا شان شارجه هم چې ډیر زیات هم شهور ده ما یې څومره ښه ده په شارجه کې باران شوی ښه نن ما کولی کوې خټی دی خټی موږ ته خپل کله را یاد کو دي شارجی متام زهرۃ پاکستان ماشاءالله اخیرا مر در رسیدو سپیشل چې دی دوبۍ نه ورته راغرو او رو رسیدو ماشاءالله دا امیر صاحب په ټیک ټاک کې بتا سو ډیر زیات کتلې السلام علیکم امیر صاحب څنګه یاست خدای دې خپل امیر صاحب زمو وی وره ته سویل غواړي هر کله راشه بابا الله مرا والا سپیشل کبلی کباب پراته دا امیر صاحب په ریسټورانټ کې ناشو ډیر قدرمن انسان دی ډیر تکړه انسان دی اکثر د دې ویډیو زه ګورم ډیر هر چا ډیر زیات قدر کوي ډیر زیات عزت ور کوي زمو چې څومره پښتانه د ویډیو ګوري کوشش کوي چې راځي شارجه ته نمبر به منشن کوم تاسو راځي دلته جوړه کباب پرای او نور هم دې سره هر څه ملاويږي څومره چې په شارجه کې څومره خلک اوسیږي دې سره نږدې دي لرې دي هغه هم دلته راځئ نمبر به زه چې دی په دې ویډیو باندې مینشن کوم او اوس چې دی موږ ته موږ ځان سره کباب وچاتو موږ ځو خو زموږ دپاره سپیشل یو کباب موږ له دلته راکوي نور باقي به د خیره ځان سره وړو ځکه هلته مېلمانې دي هغې دپاره ځان سره وړو سلیمانو خوب درغلې نو ګوره کباب هم رواصل د شارجه نه سلیمان پکې خوب هم وکړو او بس ګاډی پارکین کړو بس اوس روان یو ټیم ډیر زیات لیټ و دې د وجې چې دی هلته مو نه خوړه ځان سره هم راواغستل او سلیمان پکې چې دی یو ګنټه خوب هم وکړو سړی غصه دی سلیمان پسې دي کول غواړي ماشاءالله دومره ډېر راغستې دي کباب چوپړې خامخا پسې ګرین ټي سکل پکاري